من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. درس تے زمون سورہ صاد د ابتدانا درویشتما پارا او لسم رکو دا. سورہ صاد د قرآن کریم د ترتیب لحاظ سرا اتم دیرشم نمبر سورت تے او په نزول کم اتم دیرشم دے. نازل شوه دے پس سورہ صافات نا. مکی صورت تے ربط د ما قبل صورت سره پډیر وجبانه دي. یو دا چې په سورې صافات کې عجز او محتاجواله د نیکانو بندگانو ذکر کړي شو. نو په دې صورت کې پاغیبانی امتحانات هغه به ذکر کړي. دارنګه مخ کی صورت سورہ صافات کې د توحید نا استکبار د مشرکین ذکر کو. نو په دې صورت کې وجد استکبار با ذکر کړي. دعوت صورت اثبات د توحید او دا صورت تقسیم دے پدریو بابونو باندې. اول باب تر اتلسم آیات پورې دے. صاد اللہ رب العزت دی پمانا و مقصد بانے خپوئیگی. اید اصوات د حروف مقطعات نرے. بعض مفسرین دی بارہ کے اقوال ذکر کری دی. ہو تقریباً دیار لسبور اقوال ذکر کری. خو غور دادا چی دی پمانا بانے اللہ عالم دے. والقرآنی قسم دے پا قرآن ذکر چی نصیحت والدے
اے ذکر یعنی مشتمل لے پا بیان د توحید و نور و اوامر و نواہیو دا اللہ تعالی بانی. والقرآنی قسم دے پا قرآن ذی ذکر چی نصیحت والدے. بل الذین کفروا بلکہ آغا کسان چی کافران دی فی عزت پا تکبر کری وشقاق او پا دشمنی کری. اے آغا کسان چی کافر دی فی عزت پا تکبر کی یعنی ځان عزت من گنلو داغی دا وجنے دا حق ملنو انکار کو تکبر کولو لوی کولا وشقاق او پا دشمنی کی. اے زد و انات پکیو داغی پا سبب بانی دا حق مخالفت کولو. کم اہلکنا دا اس تخویف دنیاوی دری دینا ذکر کئی آغا دشمنی کون کو آلوتا چی شقاق. کم اہلکنا دیر حلاکڑی دی منگا من قبلہم مخیر دینا من قرن پیڑئی. فنادون چغوال یغوی ولا تحین مناس نو دغوخ دخلاسی. اے مناس دخلاسی یعنی درستوالی دا عذاب دا وخ نوڑی چغوالی وی. لکیتا سوری دری سورہ یونس کے در تطیر شوی کلچ رب العالمین فرعون راونی ولو غرقی دو نو پا وقت دا عذاب کے فنادا وغی چغوالی سنگے چغوالی آمنتو انہو لا الہ الا الذی آمنت به بنو اسرائیل وانا من المسلمین. و دی چغو سو فائدہ ورنکا عذاب تی رست نشوا خلاص نشل دا عذابنا. فنادو نچغوال یغوی ولا تحین مناس نو دغا وقت کی تختید لا اے تختید نشل یا ولا تحین مناس نو دغا وقت دخلاسی. وعجبوا تعجب کیدوی ان جاءهم منذر منهم دی خبرنا چراغل دوی تیر ورکون کے منهم دوی د جنسنا دی بشر دین دا پیغمبرم بشر راغل نوی دی د وجن دا غد رسالتنا تکبر تعجب کوا. رسالت نے سو کو تعجب کو لکیتا سو گو رئی سورہ یونس دویم نمبر آیات گو رئی. سورہ یونس دویم نمبر آیات دا سرے اکان للناس عجبا ان اوحینا الى رجل منهم. دویم آیات تے دا سورہ یونس اکان للناس اشتد خلق دا پارا عجبا تعجبا ان اوحینا پدی خبرہ چی وحی مکڑا الى رجل یو سڑیتا منهم دا جنس دوینا. دلتم وی وعجبو تعجب کئی دی ان جاءهم دری خبرنا چراغل دویتا منذرن یرور کون کے منهم دوید جنسنا یعنی بشر دے. کافرو دی وجنا غی
ایمان نراوړو وما منع الناس ان یؤمنوا د دې وجه هغه ایمان هغه نراوړو چې دا بشر دی اوس نه راغلو نه دی بشر نور دی وی مونږه بشر نه منو اے ظالما په خوانو تعجب د دې د وجه نه کولو دا بشر دی وقال الكافرون والكافران هذا ساحر كذاب دا جادوگر ډیر دروغجن دی اے دی آیات کی اشاره د دې طرف ته چې څوکم پیغمبر ته د دروغ نسبت کوي نو دا سړی کافر دی دې سره دے کافر دے سوکم چی پیغمبر دروغ گنی دا یقینی کافر دے دے سرے یقینی کافر دے او دید اللہ پیغمبر تساہر سنوی دیوی لکا ساہر چی خلقو پمیس کی تفریقہ پیدا کئی خلقو پمیس کی ورانے پیدا کئی نو دی نسبت د معجزی ته د جادو کولو دیوی دیم پیغمبر دے دا جادوگر دے دا معجز ندا خلق ته توحید بیان کئی پکورنئی کی خلق را ته دشمنان کړي وی یو وی توحید او بل وی شرک او بل وی سنت او بل وی بدعت ندی اغه مسلې ته اغه معجزی ته نسبت د جادو بکولو او وی به چې جادو څنګه تفریقه راځي نو دې پدی طریقه پدی قوم کیو تفریقه پیدا کیا هاذا ساحر کذاب دا جادوگر ډیر دروغجن دی آیا دا کذاب ولسوی یعنی دا سڑے چی دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے طرف تب اشارہ کولا دا سڑے پا مسئلہ دا توحید کی دروغجن دے پا مسئلہ دا نبوت کی دروغجن دے دا پیغمبر نہ دے او دا دے چی کم مسئلہ دا توحید کئی چی تاس یو اللہ تے عبادت گوئی دی خبرہ کی دائے سڑے دروغجن دے اجعل الالہتا آیا جو کوئی دی دو ڈیرو معبودان لرا الہ واحدا معبود یوا دا تعجب دا مسئلہ توحید ناول تعجب سو دا مسئلہ توحید نوا اول تعجب سو دا مسئلہ توحید نو دا خبر پہ ڈیر گرانوا زکوئی اجعل الالہت الہا واحدا آیا جو کری دا ڈیرو معبودان لرا الہا واحدا معبود یوا ان هذا یقیناً دا مسئلہ دا توحید دا یو اللہ ترابلا دا یو اللہ دا ہر چیز موار لشیء عجاب دا سیز دیر ناشنا دے دا خس دیر ناشنا خبر دا دا خس دیر تعجب خبر دا ولی اے مشرکانو دا ہر حاجت وائی دا پارا دا ہر قوم دا پارا جدا جدا معبود و حاجت وا تلاشا پنجاب تا پختونستان تلاشا ہر کئی کی پورا بادو شہید بجداوی بادو بابا بجداوی فلا سرکار ہر علاقہ کی یو زیارت تے عرس پی کی آغا زیارت والا آغا خبر والا خلق معبود جوڑے بابا لذی اولاد لبل بابا لذی یوی گٹی تذی بلی ونی تذی ایک زیارت کی بیا مختلف معبودان جوکڑی دی ونی تا چکل گٹولی دی لتیا رسیون تیوری
ګوري نو زوی به دې کېږي هغه قبر ته چې لاړ شي هغه یو د دې دپاره او دا فلان کې د دې دپاره ګینې لاړ شي حضرت جي بابا ته لاړ شي سخي سلطان ته فقیر بابا نور بابا اوس خو ډېر شوي رسره ده قبرونه ورسره جوړېږي نو یو د یو سیز دپاره بل د بل سیز دپاره هلته به منجور نه تپوس وکړه څنګه چللی وایي دا د دې ذمهوار دا د دې ذمهوار سرګن کفر کوي ښه سرګۍ یو باندې وړه غوندې زانګو ایښې ده یو جوټه ورکې یو بچې په کار دوه ورکې او که لاس ته خطا شو بیا به ودرېږي نه پوه شي که پوه نه شوې بر امام ته چې لاړ شي نو تارې به کلاوې دنیا چابیانې پرتی وي چې چا تاله کلاو شوی قسمت کله ہو گیا توبه توبه هر حاجت د پارا هر حاجت روايي د پارا خلق یو جدا قبر جو کړي یو جدا معبود جو کړي یو جدا زیارت جو کړي او هغه ته مدد شوی دا غپنم نظرانه ور کوي دا غپنم شکرانه ور کوي یو سړی دی دور کې را پاسې دو وی چې دا ټول قبرونو والا دا اولیاء صلحا دا نیکان بندگان انبیاء ملائک دای د اس نشی کوله کو کولو والا ذات ته نسوک دی غیبانه آواز اوري فوق الاسباب نسوک اوري د هر زینا د هر چا आवाज سو کوری هر زینا د هر چا حال باندې سو خبر دی عالم الغیب سوک دی حاضر ناظر سوک دی د نظر و نیاز منخت لائق سوک دی نو توی چې دا مسئلو کې چې دا خدا زیارت دا ته چې ولا نظرانه وړي تور چیلی وړي چرګوړي وړي غلامونه وړي درباریانې وړي دا نو دی ګنا حلوا دی روان کړي دارنګې جنډي دی روانې کړي دي دا نظرونه چلے چې زمازوي نو کرشي زما فلان کې کار روان شي دی پنومي ورکه دغه شرک دی دغه داسې نو ہمیشہ جہنمی جنت دربانی حرام دے دا خبروں کا اوسم بخلق کوئی دا نوے مولا راغے نوے خبر زمون فلاران بدی زیارت تتلل پاغی چی بخپو کی بعد راغل نمونگ چی بخبت پوشیو داغا بعدو شہید دے لا بڑو پدان مانی داغا کبر جارو والا ٹک پشو راتلو با اوی دا مولا اس راغے دے اس دا نمانی امون کئی براو خطا دانا براو خطا ٹوڑی ری بابا تبلاڑو اتا صداقی پنوم یو میانگل بابا پنوم بانی یو پیج جوڑ سے با میں کتو مولاغن تیرے ال تیر جماعت کی امام ہم دے بیامیوں کتو پٹکے والے رے وی دانا را بانی روخر ڈاکٹران ہوگا نخکر وی میرا شا ٹوڑی ری بابا تراش وی یو رز را غمزار دیرا دیر بابا ماتا نشوا دری رزی رو چلی دم وی چې ماخام میں قتل بس بابا ماتش اس ورکا جو اللہ نے دا ہر یو سیز دا پارا جدا الہ نو چې کله پیغمبر راغی وی چې دا یو الہ دا ټول ارسکو ایوی دا ان هذا لشن دا ساجیب خبره کوي دا هر دور کې دا عجیب او نن دور کې عجیب نه دا تاسو سورہ یوسف دریم پاو گوری دا سورہ یوسف کی جیلیانو خوب لیدلے یوسف علیہ السلام تراغی چی من خوب لیدلے دری خوب تعبیرات و باسا نے یوسف علیہ السلام آیات دا سورہ یوسف 39 نمبر سنگ چل گئے اس خلق کوئی یردا پنج پیریان نہیں موقع موقع نو گوری نو اجرہ گوری نو جماعت گوری خبت توحید دے و دائی دی بل سور دینا وی مردا کو سنتی یوسفی دی راغلی دا خوب تپوس کے یہ توحید مسئلہ بیانی او سنگے بیانی نمونگ دردے سر سنگ لگی گوری ورتا یا صاحب السجنی اے زماد جیل ملگرو ارباب
آیا خدایان متفرقون جدا جدا دا د تبی بابا دا د اولاد ورکول والا تاسو جوړکړي دا د بادو بابا مو جوړکړي دا جدا جدا خیر غردی ام الله او کلا تعالی الواحد چی یوره القهار یوسف علیہ السلام آغا دور کی خلقو توی دا تاسو چی جدا جدا جوکڑی دا ہر قوم بجدا معبودو لکے سورہ نوح کی تاسو لتیر شویری ود بابا سوا بابا یوس یوق النصر اویدہ بدا ہر قوم جدا جدا ہوا آلتا مفسرین لکری چی دا ود کم قومو دا سوا دکم قومو یغوس دکم قومو یعوق دکم قوم دا پاراو نصر دکم قوم دا پاراو اسم خلقو پا قبرنو بانی قومونو قبضی کری یوی دا بابا دا زیارت دا زمون نسلو زمون پہ نمبر دے گدی چولی دا پیسی را ٹولی دنیا خو قسم دې زیارتونو ولغه حرام مردار خلک نزانی کې را غونډي سمېړي ځکه ساری د الله کور د مستنید له ساري کار کړی زیارت رسېږي بس کار وته دا د نزانی سي التبتاوشي تیل براوالي مالګ براوالي او کله اغا خټي مټي مراوي لوټي موډي کنه خاور ماورا پس پینه ګیره خاور خوري ماشوم چې خاور خوري وي استاد له بوده چې دمي کیندا پس پینه ګیره چې خاور خوري ته دې بچاله بوزي دې بچاله بوزي کم بابا له بوزي کم استاد لا اجال الالهتا ډیرو معبودان لرا الہ واحدا معبود الہی ان هذا یقینا دا لشیء عجاب یوسز دیر ناشنا اے دیر ناشنا رے دا بسنگ کی ټول حاجتنا د ټول مخلوق دی او ذات پورا کوي دا بدا خوریر ناشنا خبر دا وانطلق الملأ منهم روان شودلا منهم ددوینا مجلس نس خلق پاسیدل ولی توحید مسئلہ پہ خن لگی دا دا اللہ دا یوالی مسئلہ پہ خن لگی دا دا پیڑی رب دا لگی دا سم چاودل چدا کی دا وانطلق الملأ چوی کنا 14 اگست وہ یاد شو کنا 14 چوی سورہ پیسیو لگو نے سموش لول پاک باجو بانی اللہ نمبر چراشی بیا کنا بیا دید پر خیر آباد وانطلق الملأ منهم روان شیو ڈلا منهم ددوینا خبر کہیے انمشو چی زی وصبرو کلک شئی مضبوط شئی علی آلہتکم پابندگی دولو معبودانو اے توحید دا مسائل اور دلو نے نفرت پیدا دیسرے بالکل نہ لگے دا اور دا روانے دل سورہ بنی اسرائیل آیات 46 نمبر کی ذکر دی اکثر ویختم لگے ہو گو رہی پینزل لسمہ پارا سورہ بنی اسرائیل لے شپکسل ویختم نمبر آیات تے وَإِذَا ذَكَرْتَ رَبَّكَ فِي الْقُرْآنِ وَحْدَهُ کلچ یاد ویت رب القرآن کے وحدہو یوازے سوچ کوئی خواہ اے کلچ رب العالمین اللہ یوازے بیانے د توحید مسئلہ کے
ولو علی ادبارهم ولو علی ادبارهم گرزی دوی پشاگانو خپلو نفورا نفرت کون کی ہر مسئلے خوخدا ہر خبر خوخدا مڑ مسئلے کوا د جنازی مسئلے کوا مڑ خلق لاگانی کئی داغی کوا خلق ظلمون کئی داغی مسئلے کوا خلق دوکی کئی دا مسئلے کوا آئے قتل توحید مسئلہ کے ولو اگرزی علی ادبارهم پریشانو بلوانے نفورا نفرت کون کی انمشو زی واسبرو مضبوط شئی کلک شئی علی آلہتکم پبندگئی دخپلو معبودانو باندے سنگتی پخوابلو تور چیڑے اے تور چیلے کاکا سے توڑو پیرانی پیر سے رحمت اللہ سے توڑو اوسم تور چیلے پڑی پڑی کلک شئی پڑی مضبوط شئی سنگ چی پخواب تاسو یولسما الویزان پنم ورکولا اس پم یولسما ورکوئی اس پم یولسما ورکوئی دلویزان پنم باندے انمشو زی واسبرو لکشی علی آلہتکم پبندگئی دخپلو معبودانو ان هذا لشیء یراد یقیناً دا خو خامخایو کار دے یراد چکست کریشے ارادے کریشے دا دا پخوانو خلق اعتراض دے سنیم دا کیا موسیٰ علیہ السلام چکل مسئلہ بیان کا فرعون تا قوم تا فرعون سوئی وی دا موسیٰ علیہ السلام پدی کی دد چلے تاسو ندازو کے لی دلتم وی ان هذا لشیء یراد پر اس پل شرک لک پاتی شئی ولی دی کی دد سکست و ارادہ سے چلے اسی دا مسئلی نکی دی کی پٹا ڈیرل فلسفہ پرتدا پدی طریقہ مو گمراہ کئی پدی طریقہ مو اخلی او بیاب مددی کلی نو باسی و مشری بدربانی کئی ایو خبر بلکی ما سمعنا بهذا فی الملت الاخرہ نلیوری منگدا پدن رستنی کی دا مسئلے خو منگا پخوانو دیننو کی مولا تا ناس دی توس پہ خلین ہے مولا تا خوچ کینی درس تا کینی نو ربانے بد لگی او چھ موبائل لکینی ٹولش پہ فیس بک کے ربانے بد نہ لگی دم تو باوری اگس کیا ہوری کفر یو دنیا مجلس کینی گھنٹا گھنٹے پر انتظار کے حکد مولا درسی نو دربانے بد لگی آخیری وصل اللہ علیہ وسلم بد لگی تابا کم سے اوری دلی چغی وباسی ما سمعنا بهذا مون خدا مسئلی چرتا ندی اوری دی تا ناس کلے تا گوڑی کلماتی کڑی تو خود قرآن و سنت و مولیات دشمنی تو خود جماعت و مدرسی دشمنی برائے نام منظر کے خوان دا پارا دیر پارا مسترانی پا صلی اللہ چی سوکن ہوئی چی بیلمازا دی چی پسپی نگیرہ منظر نکی صرف دے ترازی نور خطا سے خبریں کہ چی مونگ دا مسئلی ندی اوری دی قرآن ٹول ڈک دے دی مسئلونا قرآن ٹول ڈک دے دی مسئلونا دا خوی پخوانو دا خبر کڑیوا دا پیغمبر چی کم مسئلہ دا توحید کی چی یو اللہ دا ہر سیر اختیار مندے ما سمعنا بہذا فی الملت الاخرہ واورا تو خو کسی کہانے اوری تو خود بزرگان اوری خود توحید مسئلے تری قرآن تک وقت نہیں دیکھے نبی آپ پلارو کی لیے دا مسئلہ چرتوا
دا استاد چې دا کمزې کې دي دا خو مونږ یو مولا نه مو نریدا دا زمان دا ګیره سپینه شوه وایي ګیره دې سپینه شوه خو قرآن ته نه ناست او جاړم نه او لا اوس هم ګیره دې سپینه دشمن د قرآن دا خبرې چې کوي که نه دشمن د قرآن وایي ګیره دې سپینه شوه خو ناس نه تر اوسه پورې او آئنده دی میراده نشتا او بلکې پرړه کې دی غټ غونډان دی د قرآن درس تا وایي تا باندې کلم دا نشي اورېدی ته به ټول عمر دا چغې وایي چې ما سمعنا خلقو ته به مې خلق پمپارې چې ما سمعنا بهذا فی الملت الآخره ندی اورېدلي دا په دین رستنی کې ان هذا الا اختلاق ندی دا مگر دروغ جوړ شوی دا خو د ځانه مسلې دی د ځانه کوي دروغ وایي دا پیغمبر باره کې وایي کافر دا مسله د توحید چې دا دې د ځان نه کوي دا دې چې وایي یو الله تعالی مدد شوی د یو الله په نوم نظر و نیاز منښتې ورکوي یو الله ته رکوع سجده کوي یو الله عالم الغیب ګڼي یو الله حاضر و ناظر ګڼي ان هذا الا اختلاق دا کافر وایي دغه پیغمبر دغه مسلې دا دروغ کوي د ځان نه جوړوي اوس هم دا مشرکان وی دا کافران وی دی دا مسئلې د ځان نه کوي دا دروغ جوړوي وی دا مسئله خو نشتا نور به انشاءاللہ بھائی وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آلہ وأصحابه أجمعين ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وصلى الله عليه وسلم.